بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 26 دی 26. نن به زه پریکټیکل پروګرامز وکم یو څو. پریوس کلاس کې مونږه پار لوپ ویلی وو. زه به سیمپل څو پروګرامونه وکم په هغې پار لوپ باندې پریکټیکلي. ټولو نه اول به زه ولیکم لایبرري هیش include iostream using name std now integer main main body main function شو ده. نو زه داسې یو پروګرام لیکم چې write a program that display counting from 1 to 5 using par loop. د 1 نه واخله د 5 پورې انسې مونږ ته په سکرین ډسپلی کا خو چې par loop پکې یوز شي. زه به سمپل څه وکړم، ګورئ داسې زه هم کولی شم. زموږ سره په پروګرامینګ کې څه وي، په لوپ کې زموږ سره 3 پیز وي. نمبر فرست 3 حصې وي. نمبر فرست زموږ سره انیشیلایزیشن وي، دویم نمبر زموږ سره کنډیشن وي، دریم نمبر زموږ سره انکریمنٹ اور ډیکریمنٹ وي. نو ټول اول به زه ویریبل ډیکلیئر کړم، انټیجر n مې واخیست یو نمبر دپاره، بیا به زه واخلم پار دغه سره کیورډ دی، ښه پار لوپ دی. ښه نو زه بلته کې واخلم چې n start from 1. n مې څه شي سټارټ کړو د 1 نه د 5 پورې مونږ ته ویل دي که نه، نو 1 مې څه شي سټارټ کړو د 5 نه. دې ځای کې څه وشو، انیشیلایزیشن وشو، بیا سټیټمنټ ټرمینیټر یعنی سیمی کولون. بیا به زه څه وکړم، بیا به زه ولیکم چې n less than or equal to 5. n که less than or equal to 5 پورې وي بیا څه وکړه سیمی کولون. دې وخت سره شو کنډیشن به ټیسټ شي. اوس زه څه اخلم انکریمنٹ اور ډیکریمنٹ. نو n به څه کړم پلس کړم، ځکه چې د 1 نه واخله 5 پورې ځم نو یعنې څه به غټېږي زیاتېږي به، نو 5 کېږي به. زه به سی آوټ کړم په سکرین باندې چې n ته به راشم اینډ لاین کړم، ان اپ لاین یعنې چې 1 2 3 په ځان نه لاین کې راشي. تاسو وګورئ دلته کې موږ داسې کار وکړو، ټول اول انیشیلایزیشن، بیا کنډیشن، بیا انکریمنٹ اور ډیکریمنٹ. دلته موږ انکریمنٹ وکړو. ګورئ n start from 1 دې ځای کې ته به راشي دلته کې n مې مونږ ته په سکرین ډسپلی کې یعنې 1 د په سکرین ډسپلی شي دې ځای کې 1. بیا وسن چلو شي دلته به راشي دا n دا به چک شي چې یاره دې ځای کې به n پلس پلس شي نو 2 به شي. ګورئ دا انیشیلایزیشن زموږ دا کار یو ځل کېږي. ښه کله چې دې کې n یعنې 1 په سکرین ډسپلی شي ځکه چې انیشیل ویلیو دې سره 1 ده، نو دلته به ډایرکټ دې ځای کې ته خبره راځي. بیا ښه دې ځای کې دې څه کار بیا نشته، دا واحد یو ځل اکزیکیوټ شي بیا دې څه کار نه. دلته راشي نو n چې کله پلس پلس شي نو 2 شي که نه، چې کله 2 ګورئ دې ځای کې n دی یعنې مطلب 1 و، نو 1 less than or equal to 5 دی، 1 په سکرین ډسپلی شي ولته کې څه شي بیا n پلس پلس شي. ګورئ n کې ویلیو سره 1 ده، چې پلس پلس شي نو 2 شي. دلته کنډیشن بیا ټیسټ شي چې 2 خو less than or equal to 5 نو less than 5 دی. دلته کې څه ډسپلی شي مونږ ته 2 ډسپلی شي، دلته کې n کې 2 شي، داسې 3 4 and 5 پورې. ګورئ چې کله 5 ته راورسي نو سم ټرمینیټ شي، داسې ټرمینیټ شي. ګورئ ورته 5 ته راورسي نو n چې پلس پلس شي څه به شي 6 به شي که نه. ګورئ n کې 5 ورته چې کله 5 6 پلس پلس شي نو 6 شي. دلته به اوس کنډیشن چک کوو مونږه. ګوره 6 less than or equal to 5 وایي 6 د 5 نه وړوکی برابر ده، نه برابر ده نه وړوکی دی، نو څه به کېږي پروګرام به ټرمینیټ کېږي. دا مونږ رن کوو مونږ ته په سکرین ډسپلی کې تاسو ته وګورئ 1 2 3 4 5 داسې به ډسپلی کړي. اوس که مونږ دا مونږ وایو چې یاره دا الټا ولیکلی شي اپوزټ ته داسې 5 to 1 ولیکلی شي، د 5 نه شروع شي 1 پورې څخه ښکته راځي، smallest to largest to smallest وشي. څنګه چل به کوو، دا به سټارټ کو د 5 نه، دا به ګریټر دین کو او دا به ماینس ماینس. سمپل پروګرامینګ دی. ښه رن وکړو. دا به اوس 5 اونلی 5 راغی. ښه دا به 1 کو، ښه ځکه چې n greater than or equal to 1 دا به 1 کو. صحیح شو نه، ټول به الټا کو.
نو سره راغی 5 4 3 2 1 یعنی الټا راغی. ډېر سمپل پروګرام دی، ډېر ټایم پې نه ویسټ کوو. ښه بل پروګرام داسې پروګرام مونږ کړی و چې رایټ ا پروګرام دیټ ډسپلی پروډکټ اف آل آډ نمبر فرام 1 to 10. داسې کار وکړئ چې یو 10 نمبر یې په سکرین ډسپلی کوي، د هغې چې کوم آډ نمبر یې راځي. آډ نمبر یعنی طاق نمبر یې په 10 کې چې کوم طاق نمبر دی هغه د څه شي د یو بل سره ضرب شي او مونږ ته ریزلټ په سکرین ډسپلی شي. نو ټول اول خو مونږ 10 نمبر په سکرین څه کوو ډسپلی کوو، د 1 نه واخله 10 پر انسي. نو د هغې لپاره اول پروګرامینګ کوو، وروسته بیا تاسو زه پوهه کوم. انټیجر مې واخیسته n مخکې مې وکړم هغه پروګرامینګ دی سمپل. بیا به څه واخلم فار لوپ واخلم، داسې به څه وکړم چې n start from 1 n less than or equal to 10 sorry less than or equal to 10 او n به plus plus سی اوټ کم چې n او end of line. دا هغه سمپل پروګرام دی کوم مخکې موږ وکړو، خو 10 پورې مونږ ته انسیډنس شي که تاسو وګورئ. اوس وایي چې دې کې کوم آډ نمبر راځي نو هغه آډ نمبر څه شي د یو بل سره ضرب شي، مونږ ته ریزلټ په سکرین ډسپلی کړي. نو د هغې لپاره مونږ څه کوو سمپل یو بل کار کوو. په دې ځای کې زه اخلم ورسره پروډکټ PRODUCT پروډکټ مو واخیستو. څه شي دی پروډکټ ویریبل دی، مونږ پروډکټ معلوم کړو او په دې کې سټور کړو. نو څنګه کار به وشي دلته کې اوس دلته که مونږ وایو چې مونږ ته صرف او صرف آډ نمبر یې په سکرین ډسپلی کړه. تاسو مې څو کوېسچن وکړي چې داسې پروګرام ولیکئ چې د 1 نه واخله 10 پورې انسي آډ مونږ ته په سکرین ډسپلی شي. آډ یعنی آډ مطلب 1 3 5 7 9 دا په سکرین ډسپلی شي. مونږ به د n پلس نه چلو کوو، n پلس پلس به ختم کوو او n پلس 2 به کوو. n پلس 2 کله چې مونږ دا n پلس 2 کوو نو دې څه چل وشي دې کې 1 پروت دی که نه 1 دې ځای کې ته راشي نو 1 پلس 2 څه شي 3 شي. نو 3 ټیک دی. بیا دې ځای کې فرض کړه 3 راغی نو 3 پلس 2 نو 5 به راشي، نو 5 هم آډ نمبر دی. دغه شان زموږ سره آډ نمبر یې په سکرین ډسپلی کېږي. که تاسو وګورئ سوري څه ایرر پکې دی. ښه داسې کار به وکړو دې ځای کې به سی ته اساین کو n ته به اساین کو چې n پلس 2 ښه دې کې سټور کوو هم که زموږ بل ته به څه شي په سکرین کې ډسپلی شي. اوس چې کنټینیوس روانو د هغې وجه دا و چې دلته کې د n کې سټور نه و نو ایسته کنټینیو 1 1 روانو. ښه اوس به ټیک تاسو وګورئ 1 3 5 7 9 مونږ ته ډسپلی شو. د 1 نه واخله 10 پورې چې کوم آډ نمبرز دي هغه مونږ ته په سکرین ډسپلی شو. او دې کې بل کوېسچن راځي چې آیا تاسو خو آډ په سکرین ډسپلی کوو خو مونږ ته ایون ډسپلی کړه. ایون په دې به څه چل وشي 1 به دلته کې راشي. نو چل به وشي اوس تاسو که وګورئ 1 2 3 4 5 ساري اوس خو عام سمپل دغه شو 1 پلس ښه ساري هغه په هغه ماډولس باندې کېږي نو بیا بل ټایم وکړو. اوس زموږ مطلب تاسو دی که نه چې مونږ ته چې دا به کوم په سکرین ډسپلی شي د آډ نمبرز 1 to 10 دا د یو بل سره ضرب شي. زموږ کوېسچن داسې و ښه مونږ ته د 1 نه 10 پورې آډ نمبر په سکرین ډسپلی کوي او هغه یو بل سره څه کوي ضرب کوي، د هغې ریزلټ مونږ ته په سکرین ډسپلی کوي. مونږ به د هغه ریزلټ په سکرین څنګه ډسپلی کوو دا به څنګه ضرب کوو. دا خو سمپل خبره ده انتهایی اسانه. پروډکټ سټور کوو که نه مونږ دې لپاره هغه مونږ به دې کې څه کوو دا سټور کوو، دا ویریبل دی په دې کې سټور کوو. دې ته به زه اساین کړم او څه به ورته اساین کړم هر یو به د یو بل څه کوو ضرب کوو که نه. داسې کار به وکړم دې ته مې اساین کوو چې n ضرب n n ضرب n یعنی 1 اول 1 راغلی و او بیا 2 راغلی نو خپل منځ کې ضرب شو، بیا 3 بسي به ضرب کېږي. ګورئ تاسو ته وګورئ 11 یې مونږ ته انسر راکړو، مونږ ته انسر صحیح راکړو 11 راکړو. ځکه 11 راکړو د پروډکټ ته زه اساین کوم الریډي چې 1 دی کې 1 الریډي پروت دی. ښه 11 ځکه مونږ ته راکړو که نه دې ځای کې مونږ څه ډسپلی کړلی n نو مونږ ته خو n نه دی پکار که نه مونږ ته پکار څه شي دی پروډکټ که نه کوم چې ضرب شو هغه مونږ ته پکار دی. دلته به څه وکړم پروډکټ تاسو وګورئ
سی راکو اوس ایکس سی راکو ټیک شو خو ایکس سی بیا هم غلط دی داسې کار به وکړو چې دلته به داسې وکړو دا به اوس هم پراډکټ کوو وګورئ تاسو څه انسر راکوي 945 یعنې ټیک انسر راکو تاسو سره یو سټپ ځکه کوم نه راډي زه هم کولی شم تاسو په دې باندې پوه تاسو کنسپټ کلیر شي ځکه تاسو یو سټپ نور خو ډایرکټ زه هم داسې کولی شم داسې کار مې کړی دی ګورئ مخکې ما ان اخیستی و که نه نو ان ضرب ان هغه نمبر کم چې موږ ډسپلی کېدو نو هغه به د هغه بل سره ضرب کېدو نو هغومره پراډکټ نه کېده زموږ سره دلته کې زما سره چې کوم پراډکټ راشي که نه فرض کا 1 ضرب 3 نو 3 کم 3 که نه هغه پراډکټ کې سټور شو نو اوس پکار چې دغه 3 در روان نیکسټ نمبر څه شي پراډکټ شي یعنې ضرب شي نو هغې لپاره ځکه ما دې ځای کې پراډکټ واخیستو نو کم پراډکټ دې ځای کې اساین کېږي نو به دې څه واپس ضرب کېږي هم نو موږ ته به رزلټ دې ځای کې راکوي نو 945 دا د موږ سره ټیک انسر ده تاسو په موبایل باندې هم کولی شئ دې مطلب داسې شوی دلته داسې کار وشو چې 1 ضرب 3 ضرب 5 ضرب 7 ضرب 9 یعنې دا 8 نمبر دی تاسو وګورئ دې نه به انسر هم راځي 945 تاسو په موبایل هم داسې کولی شئ او پروګرامینګ به هم داسې کولی شئ ټیک ده دا هم یو سمپل پروګرام تاسو ته وشو دین علاوه ته بل پروګرام کوم هغه ټیبل ډرا کوو ټیک شو هغه پاړیشن ټیبل نه وي هغه ډرا کوو تاسو په هغې باندې پوه شئ چې یاره موږ به د 5 ټیبل ډرا کوو ټیک شو لکه 5 پاړۍ د 10 پورې هغه ډرا کوو یا 16 پورې هغه ډرا کوو داسې یو کوېسچن شو ټیک ده نو څه به وکړو زه به واخلم انټیجر به زه واخلم ټیب یعنې ټیبل به واخلم بس ټیب ټیک دی لپاره ټیب مې واغستو او یو 2 نمبر یې پکار دی مونږ ته یو سټارټ یو څه شی دی اینډ دی نو زه به څه واخلم نو زه به داسې کار وکړم چې زه به سمپل داسې واخلم چې واخلم یو لینت ال ای ان فرض کړه لینت لپاره واغستې لینت مطلب دا چې آخري یا اینډ به واخلم زه اینډ مې واغستو چې آخري انسا کوم وي مطلب کوم ځای پورې موږ ټیبل ډرا کول غواړو یو به زه واخلم سی لپاره چې موږ کوو ښه اینډ اور سی ټیب مطلب به زه واخلم ټیبل یعنې د شي ټیبل ډرا کوو هغه سمپل خبرې دي زه به سی آوټ کوم په سکرین باندې چې انټر ا نمبر فار ټیبل د ټیبل لپاره یو نمبر څه کوي تاسو انټر کوئ څه وکړم دې کې په سی ان کې به زه ورکړم ټیبل که نه نو ټیب ټیک شو بیا به اینډ حساب موږ هم ورکوو که نه زه به انټر کوم سی آوټ ولیکم چې انټر نمبر یا انټر لینث اف ټیبل length of table د ټیبل لینث تاسو انټر کړئ یعنی مطلب څو پورې پکار دی یک نه د کم ټیبل چې راکوه هغه 10 پورې پکار دی 16 پورې پکار دی څومره پکار دی نو ځینې به سوار کومه د بس ان کومه دلته بس شي د اینډ ما غسته دلته به زوار کوم اینډ راغی اوس څه کو پار لوپ اخلو پار لوپ ولې اخلو نو دلته یو سټپ کوم چې تاسو پوه شئ ګوره چې کار به وکړم که نه ټول اول مونږ ته پکار دی چې مونږ ته په سکرین ډسپلی شي دا ټول څه شي ټیبل اخلو چې هغه ډسپلی شي په سکرین بیا هغې ته مخامخ د 1 نه واخله تر د هغې انسې پورې هغه لینث هغه کوم لینث چې مونږ ورکړی د هغې پورې ډچ چې مونږ ته په سکرین ډسپلی کړي بیا د هغې ضرب وشي نو زه به سمپل داسې کار وکړم چې انټیجر نمبر اغسته الریډي ځګن کې زه به څه واخلم چې سی سټارټ فرام 1 د 1 نه څه شي سټارټ شي بیا څه وشي بیا سی لیس دین ار ایکوال ټو لینث اینډ دلته موږ اغسته اینډ به واخلو اینډ بیا به څه وشي بیا به سی به پلس پلس کو ها دا څه کار وشو که نه سی سټارټ فرام 1 سی لیس دین ار ایکوال ټو اینډ دا کوم اخري انسر چې موږ انټر کړل که نه که دې نه وړوکی وي خو
موږ سبا لوپ کار کوي چلیږي به که فرض کړه دا غاټه شي بیا به ټرمینیټ شي پروګرام به کلوز شي. ها امون ته په سکرین څه آوټ کوه امون ته په سکرین سی آوټ کم ټیب ګورئ دا رن کوم چې څه کیږي خامون ته صرف او صرف څه شی ورکو اب راشي و انټر ا نمبر پر ټیبل زم چې 5 ټیبل مونته پکار دی او لینث 10 پورې پکار دی 16 پورې سوري 16 پورې مونته سره کو 5 5 5 5 راکو ټیک شو دا بس کوم دا د دې کې زه انټ لاین تاسو نو واضح شي بیا ورن کوم نو زه ټیبل تاسو د 5 او د 10 پورې دا ورکا دا مونږ ته 10 سره کې 5 5 5 5 راکې نو مونږ د 5 ټیبل سازو خو مونږ څه وایو چې 5 ضرب 1 نو 5 کم 5 مخامخ و سره کې ایکوال ټو 5 بیا 5 ضرب 2 5 ضرب 3 5 ضرب 4 5 ضرب 5 10 بر اعظم کنه 10 چې اعظم دلته سمپل ماسه شي ځای غستې ځکه کې که تاسو وګورئ دې ځکه کې به څه واخلم ډبل کوټس په واخلم په ډبل کوټس کې ودی کې زه ولیکم ضرب داسې کار وشي رن کو پروګرام انټر ټیبل نو 5 او سمره تر 10 پورې نو ګورم 5 ضرب 5 ضرب 5 ضرب 5 ان تاسو د سی وګورئ دلته انډ لاین باندې ورکیږي انډ اف لاین انسرشن اپریټر ورکو تاسو وګورئ 5 منټ کو تر 10 پورې نو ګورئ 5 ضرب 5 ضرب 5 ضرب نو اوس په کار د 5 ضرب 1 نه 5 کم 5 5 ضرب 2 نه 5 2 نه 10 5 3 15 5 4 20 دغه شانت روان وي نو سبا وکړو دلته سی د موږ څنګه غست دی کنه نو سی بل څه کار کوي چې سی واخله 1 نه واخله تر اخر ان سی پورې بسو کی مونږ ته ان سی بسرند است کوم چې موږ هغه انټ ور کړی هغه پورې مونږ ته ان سی بسرند است کوي نو په دې ځګن کې بدلا سي کار وکم چې زه به واخلم سمپل سی اول ته بسور کم بیا انډ اف لاین سی موږ څه ډسپلی کوي اوسو سی موږ اوس ډسپلی کوي هغه نمبر فرض کړئ انټر کوم چې 5 دلته انټر کوم چې 10 نو وګورئ 5 ضرب 1 ضرب 2 ضرب 3 ضرب 4 ضرب 5 ضرب 6 ضرب 7 ضرب 8 9 تر 10 پورې مونږ ته انسرټ ټیبل سکرین ډسپلی کړي اوس د ریزلټ مونږ ته پکار دی نو ریزلټ پکار د خو د ریزلټ مخکې مونږ ته پکار دی ایکوال ټو نو ډبل کوټس کې بس اول وګورم ایکوال بس سمپل داسې وګورم دا برن کو فی الحال دې پوری نو څه راشي 5 انټر کوم او 10 انټر کوم نو وګورئ 5 کم 5 مخامخ پکار چې دی اوس انسر راشي دی ایکوال ټو نه پس نو سبا کو یو بل ضرب پکار دی کنه نو چل به وکړو دې کې انتهایی سمپل کار به وکړو کم ټیبل چې مونږ کم نمبر چې مونږ انټر کړل مونږ سبا ساغه سره پر ټیب غسته دی اغه له ضرب ورکو څه چې به ضرب کو د خپل انسی سره یعنی سی چې مونږ هغه سره دې به کو ضرب کو تاسو وګورئ error راغی ها دې دغه کې انسرشن اپریټر دا error راغی اوس انټر کوم 5 ولته انټر کوم 10 تاسو وګورئ 5 کم 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 25 دا سره ټیبل مونږ ته راشو اوس یو کس ته هغه چې رن مونږ ته تر د 10 نه مونږ ته دغه پورې ډسپلی کړه 16 پورې اکثر وی کنه تاسو لیدلی نو 16 پورې ګوره 5 اول ته کې ورکا 16 سوره پورې شو دا یو کس ته هغه چې نه د 5 سم ته 10 ټیبل ډرا کا یعنی پاړې مونږ ته ډرا کا 10 او د 100 پورې د 100 پورې 10 کم 10 10 2 20 10 30 10 40 او دغه څه رواني یو کس مونږ ته 50 ډرا کون هم دغه طریقه داسې کیږي ډېر سمپل پروګرام دی امید تاسو دې باندې پوه شئ سم مسله تاسو اوپن له کمنټس کې ویل شئ نه نه پور هم دومره کافي ده الله